أمين أولو السلام عليكم جمال تاجي مدور موتي من أطف سرما وبرهم تكرهو جزو بتاس تداس كل كولي دبوكو ملغلي ما في ترى ولم كي أغي أقبل ساني نلري بل كي أغدا سيدي كي أغد خيال لا لك أسنگا شورد كي وشائر ويش مي خيالو كيسي اور کا مجھے سوچ تا کوئی اور ہے نو آغا خیال لالا باري كي تخبر كم كم چه دبوكتو دموسيقائي بل كي دبابا غزل او د پاکستان دوی میډیاسن وته هم ویلې شي خیال لالا چې کله به شموالي کې ډومبې دلنا یو نن مې د کلي ځواني بیا نوې دوران دی دا وی نو د بچپنا واد یو خرور ورور چې کله داسې وخت لیدو نو د خیال د فن او د موسیقۍ آواز ډیر زیات خلک ځان اړخ ته مایل کړل او یو درد پکې و کله به چې هغه غزل وي یو گل دے پانی پانی نشتہ سا یو اٹھائی کی بس پرلی کی ہم خزان دے ویر جڑا دا پخا دئی کی بیا دغا سی سمر نام چی اچتی گستا دا بام سرا ہم رخوائی گماشنا دا رگام سرا دی سر سرا بیا دا پختو یو فلم جوڑی دو چی در خیبر فرسٹ ٹائم آگے کی خیال لالا یو کمی سندر ہوئے ملی سندر چی وطا کم یو منگا دا خیبر زلمی پختو زمنگا شان دے منگا پختانیو پا وطن مزان قربان دے دغه غانا چې کله ویل شو دا به په یو دغه باندې یو ایکټر باندې کم چې د دې فلم ایکټر واسف خان صاحب باندې به پکچرایز کیدا خو د دې فلم ډایریکټر او موسیقار خپلو کې دا سلو کا چې دا غانه به مونږ په خیال باندې هم پکچرایز کوو او دا سي چې کله هغه غانا د مونږ د اردو یو موسیقار او هغه دا وری د هغه وی د خیال د دې غانې نه پس نور سویل ته جد نشه د خیال لپاره کافی ده خو هم دغه شان وخت تیرېدو سره دا خیال په آواز کې ډېره ښایسته پختګی راله او داسې یو ځانګړې مقامی جوړ کړو په پښتو کې چې کم د پاره سو زوال نشته خیال لالا دی الله ډېر عمر ورکړي او لري دی همدغه شان زبستا سره د خیال لالا ښایسته ښایسته غاني شعر کومه دغه غزلې ما سره دغه د غانو یو ډېر ښایسته نچوړ پروت دغه د ژوند چې څومره د موسیقي بہترین غزل دی اندامہ سر موجود دی ان شاء اللہ دا بزتا سرا باری باری شعر کوما او تاسو پتے لذا خلے خو دا سرا سرا ما تاسو فیڈ بیک ہم پکار دا کہ ز دے پل چینل دے پارا یا دا کم پروگرام چکم دے کے نور تبدیلی تاسو دے پارا سرا ولن ان شاء اللہ نو پدا دا سرا بز تاسو تا نوی نوی پروگرامو نہ روڑم ہے چتا مسئی ورمر ٹی وی سرا وسئی او گورے دا خیال دا غزل او سرا سرا جب دا دما دا پروگرام دا خیال باری کی تکم یو دا تقریبا پتاسی کی سوٹ باندے با دس پروگرام باندے منصر دا زکا چھ خیال دے پارا خود دس پروگرامو نا اسم ندی خو بیم جب کوشش کو ما سنگا چھ سڑے سمندر کسی کی باندے نو چھر تا ما سی ما سر ہو سی او گرئی او فیڈ بیک را گئی او لائک کئی او شیئر کئی اسے پخلے وایم چخ تیری گی بغیر لتاری